زبر تعوذ بالله من الشیطان الرجیم فبارك یو سو خبر عرض قرآن شریف چی سڑی شروع کئی رونو او وی نو دا دا قرآن شریف حکم دے سور لسم پارک فإذا قرأت القرآن فاستعذ بالله من الشیطان الرجیم چی کل دا قرآن شریف شروع کئی نو محکی با دا شیطان نامانو غاری اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بوئے بسم الله ویل سنت دی او اعوذ بالله دا فرض دی زکر دا دی حکم راغلی نو دا قرآن شریف شروع لکلی خوبا کی ندی خود اعوذ بالله من الشیطان الرجیم ندا او کستا سخیالی نو دا قرآن شریف آخری صورت کیم دا شیطان ندا امان غستو دعا راغلی دا قل اعوذ برب الناس ملک الناس اله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس اغلوية ذاتا چه تا دا طول مخلوقات رب او دا طول مخلوقات بادشه او دا طول مخلوقات خده خدا استا پا دا فضل و کرم دا شیطان نامان غل دا سه خطرناک شیطان نی چه دا ایمان دا خزانه غل او مقشناس دشمن دا دا مال و دولت هم غل نده دا عقیده دا عمال و دا اخلاق و غل نده خدا استا پا فضل با ددن اخلاسیگم ددنم بچ که نو دا قرآن شریف شوروم دا شیطان نا پا امان غستو را غل ده او پا آخر کم دا سخکل صورت تی چه تا تا دا خی چه دا دی شیطان نا امان غر دا شیطان نونو دی سشی دی تا خیال که دا شیطان سبلا را او شیطان نوالی امان ناغلی ده شیطان نونو یو مخلوق ده خدای پاک زما خبرو تا خیال لره چه پستر گنخ کاری خو خدای دا سه ناشنا طاقت ورکلی ده چه ده انسان پر گنو کی گرزی دیش ده انسان زلط زان نسی ده انسان دماغ تزان نسی هر زیور تا نزده ده نمی کردوس ده عزازیل ده حارس ده او کنیه بولو بینی ده خدای مخ که پیدا کرده خدا خدای ده یو حکم نه انکار کرده چه ده آدم علیه السلام ده سجده نه انکارو که خدای رسوه و زلیله که خدای پاک ده مخامخ قسم و خور وی خدای ده ده انسان ده وجه نه ده زلیله کرده زده ده جنت نوخ که نستا پلویه می ده قسمی چیز با بی گمرا کو دا قسم پا دیرشته ما پارکی ذکر ده خدای پاکوی ده شیطان بیان کئی قال فا بی عزتک لغوینهم اجمعین الا عبادک منهم المخلصین خدا استا پلوی عزت می ده قسمی چیز با دا گمرا کو مغیر ده خاص و خلقونا چرانا بچ بپا تشی کنی دا با گمرا کو خدای ده قسم خونه لده خدای پاکم ور تا قسم خوڑلی دی قال فالحق والحق اقول لأملأن جهنم منک ومن من تبعک منهم اجمعین خدای وی ز حقیم او زمان دی پا خپل حق توب قسمی چی زبا تانا و تا پسی چی سوک روانی دا غینا با دوزخ دکم نو دا خدای او دا شیطان یو بل سر قسمون شوی دی نو چی دمر یو بی حیا مخلوقی چه خدای پاک تا مخامق قسم و خوری چیزه با انسان گمرا کم ناغا بخپل وست که کمی نکه دا دی وجه نا تا چه قرآن شریف وی تا تا دا حکم دی چه گوری دا دا که شیطان نامان وارا دا دا سی دشمن دی چه دا پستر گنخ کاری که پستر گوخ کارا که دی پا توپک با دیوشته پا لرگی با دیواله وی دخپونا با دی تولی وی جیل تا با دی اچولی وی دا دی وجه نا دا حکم ندی کرده خدای مون تا چی لرگی راوالی و توپک راوالی کافر پسی خوبا توپک و لرگی راوالی شیطان سرکوزی خوخکاری نا نو تا تا کلیمه خای چی تا دا کلیمه وی شیطان بی اثر نشکول در توی چی دروازی تا ننوزی دا خدای نوم والا شیطان با بار پاتیش تا توی چی دوده خوری
ته د خدای نوم واله شیطان در سره بیا خوراک نشي کولی. کور ته چې نږدې کېږي ته د خدای نوم واله شیطان پکې حصه نشي اخیستی. جومات ته چې راځي د خدای نوم دې وایه شیطان بې اثر نشي کولی. نو قرآن شریف یو لوی هدایت دی. د دې هدایت اول دشمن شیطان دی. شیطان به د دې هدایت نه تا اړی راړی، کله به دې یو خوا اړی کله دې به دې بل خوا. ته به وایې خدایه دا یو خبیث شیطان دی چې د ده نه به ستا په فضل خلاصېږم، زه په خپله د ده مقابله نشم کولی. اوس یو سوال دی، زمونږ یو استاد و، هغه وی زه ریل ګاډي کې روان وم، ما سره یو انګریز ناست و. هغه انګریز راته وایي چې تاسو دا وایه چې د شیطان دومره ناشنا طاقت دی، د انسان په رګونو کې ګرځېدی شي او د سترګې رپ کې د یو ملک نه بل ملک ته رسېدی شي، نو دی به څنګه په دې کلمو تښتي؟ تش اعوذ بالله وایه دی به تښتي؟ تا اعوذ بالله من الشیطان الرجیم دی ووایې یا دې د خدای نوم واغش، نو دی به تښتي؟ وی او وی دا ولې وی ته د دې کلمې د زوره خبره د اعوذ بالله د کلمې نه چې دې کلمه کې څومره زور دی. وی شیطان چې دا کلمه واوري چې مسلمان ووایي دا کلمه، نو د شیطان مازغو ته څلور خبرې راشي. اول دا ده چې دا غلوی خدای ته آواز وکړه چې د هغه طاقت زمانه زیات دی. شیطان خو خدای پیژني. دویم دا ده چې خدای پاک د ده آواز اوري. دریم دا ده چې خدای را رسیدی شي د ده امداد له. څلورم دا ده چې دا ورته دې لوی خدای ویلي دي چې ما ته آواز کوه ته خلاص. نو شیطان چې دا څلور خبرې ذهن ته راولي هغه بیا ټینګېدی نشي، دوه خپلې او دوه پردې منډې کړي. وی یو سړی چې روان وي په شاړه ځمکه او یو غل ورپسې روځي یا ډاکو، نو که دې ورسره په خپله مقابله کولی شي خو کې خو که نشي کولی، نو دی وایي یا ملک صاحب راورسېږه. نو که د دې غل دا یقیني چې یاره ملک صاحب طاقت خو زمانه زیات دی او هغه آواز واورید او فورا رارسېدی شي او دا د هغه سړی دی، نو دا غل به دې سړي ته لاس نه کړي، دی به منډه کړي. ځکه وایي که ملک صاحب راغی ما وژني. او که نه دې څلورو خبرو کې د یوې خبرې یقیني نه هغه به خپله غلا کوي. اوله دا وایي چې ملک صاحب که راشي زه هغه سره مقابله کولی شم. دویم دا که طاقت یې زیات دی خو آواز نه اوري، هغه پنځه میله لرې دی چیغې لرې وایي که نه. دریم دا که آواز واوري رارسېدی نه شي، ډېر مزل دی. او څلورم دا ده که زه طاقت یم زیات دی او آواز یې واورید او رارسېدیم شي، خو د هغه څه کار دی چې دله راځي؟ وایي غل خپل کار کوي. نو شیطان چې دا اعوذ بالله واوري، د ده ذهن ته دا څلور خبرې راشي چې یاره ده خو خدای ته آواز وکړه چې د هغه طاقت زمانه زیات دی، زه د هغه د مقابلې نه یم. او خدای پاک د ده آواز واورید او خدای رارسېدی شي او خدای پاک ورته ویلي دي چې بس ما ته آواز کوه ته خلاص، نو شیطان به ټینګ شي. نو هغه انګریز وایي واقعي د دې کلمه کې خو ډېر لوی زور دی. نو دا اعوذ بالله چې سړی وای شیطان به یې تښتي. خرونو شیطان سړی څنګه ګمراه کوي؟ ګورې دا عام خلک په یو طریقه ګمراه کوي او دا شیخان په بله طریقه. د شیطان نه ګورې یو سړی نشي بچ کېدی بغیر د هغه سخت شخص نه چې خدای د هغه ساتنه وکړي. ځکه خدای ویلي دي زما په نیکانو بندګانو ستا به وس نه رسي. نو دا خلک په دو طریقو ګمراه کوي، ما ته خیال کوي. عام خلک لکه ګیره خریل ښه نه دي، په ګیره خریلو کې دغه کې چې یاره ته به ډولې ښکارې، خسته به ښکارې، مزیدار به ښکارې. که ګیره دې پرېښوده نو لوی بوډا سړی به درنه جوړ شي. څوک په غلا باندې عادت کړي، څوک په حرامو، څوک په پوډرو، په هغه ګناهونو چې تیم ګناه ګڼې او زیم ګناه ګڼه. عام خلق خو په دې ګمراه کوي. او شیخان پیران زبرګان دا موایه چې یو سړی پیر شو نو د شیطان نه به بچ شي، شیطان نه بچ کېدل ګران. خدای ته قسم خوړلی یو سړی شیخ شو نو هغه به د شیطان نه بچ شي.
شیطان دومره مردار دی چې هغه د شیخه په جامه کې ګمرا کی هغه باندې به یو عبادت شروع کی چې هغه به نه خدای ویلی نه به رسول ویلی نه به صحابه و کرام ویلی ده ته به د عبادت په رنګ کې یو شی پیش کی نو دی به په دې لاره ګمرا کی. ها مثال یې درته ښه، ډېر داسې شیخان وي چې هغوی بانګ ووی اذان، نو د اذان نه پس په زوره درود شریف وی، الصلاة والسلام علیک یا رسول الله، الصلاة والسلام علیک یا حبیب الله، دا درود شریف په زوره وی. ها څوک با وی باړو یو مطلب دی، که چا مخکې ووی او که چا وروسته ووی، دا دوی د عبادت په نیت کوي، د ثواب په نیت یې کوي. خو که دا ترې تپوس وکړي چې دا درته چا ښودلی دی، دا اذان مونږ ته چا ښودلی دی؟ وروڼو رسول الله راته ښودلی، او رسول الله مبارک خپلو صحابه و کرامو ته ښودلی دی. بلال صاحب ته یې وښوده، بلال صاحب اول اذان کوونکی دی، د حضور پاک عاشق دی. نو د دوی نه دا تپوس وکړي چې دا مخکې درود شریف وایه په زوره، یا رستو درود شریف وایه په زوره، دا مونږ ته پیغمبر ښودلی دی؟ نه. دی اصحابانو ته ښودلی دی؟ نه. دی بلال صاحب ته ښودلی دی؟ نه. دا صحابه وی؟ نه. دا د مذهب څلور غواړو امامانو ویلی دی؟ نه. نو یا زناورو چې زمون پیغمبر مونږ ته اذان ښایي او دا طریقه راته نه ده ښودلی، او د هغه ښکلی مبارک صحابه دی هغوی دا نه دی ویلی، نو تاسو د هغوی نه زیات زبرګان یې که زیات عاشقان د رسول الله یې. دا هغه یو شیطانی وسوسه ده وروڼو چې د عبادت په نوم باندې سړی ګمرا کوي. خدای پاک دې تاسو مونږ وسه، دا ښه کار نه دی. نو دی به تا ته څه وایي چې ما ته خیال کوی چې وروڼو دا درود شریف په زوره ولې وی؟ نو دی به تا ته وایي وی ولې درود شریف ښه شی نه دی؟ دا خو په مسلمان باندې فرض دی چې په حضور پاک به وایي، ته پیغمبر نه منې څه؟ دا هغه شیطاني دوکه ده. نه وروڼو، درود شریف د ایمان حصه ده، په حضور پاک وینا فرض ده. خو بانګ کې زیاتی او کمی ولې کې نه جماعت کې درود شریف وایه؟ په پټه ځان سره درود شریف وایه، ټول اوقات په درود شریف کې ولګوه، منظم کوه او درود شریف وایه. مونږ خو دې د درود شریف نه منع کوو، مونږ وایو د اذان په شکل دی، اذان سره ولې زیاتی او کمی وکړو؟ دا د شیطان هغه لار ده چې دا شیخان ګمرا کوي. وروڼو تاسو ته بانګ شروع کیږي د الله اکبر نه، الله اکبر الله اکبر. که چا په زوره بسم الله ووی ورسره، لکه د اذان په شان په زوره ووی، دې غلطي وکړه که ټیک کار یې وکړه؟ غلطي وکړه. اوس که ورته وایې چې دا ولې وی، نو دی به درته وایي ولې بسم الله ښه کار نه دی. څه بسم الله؟ خو ګوره ډوډۍ سره خلق وایي داسې وایي داسې وایي. نو که ما بانګ سره ووی نو څه ګناه وشوه؟ نه، بانګ سره دې ګناه وکړه، ځکه د بانګ نه مخکې دا په زوره نه ده راغلی. ته خو د پیغمبر هغه ښکلې طریقې په خپل عقل باندې ماتې، دا درته چا وی؟ ګوره د بانګ په آخر کې راغلی دی لا اله الا الله، الله اکبر الله اکبر، لا اله الا الله. نیمګړې کلمه ده، ځکه پوره کلمه داسې ده لا اله الا الله محمد رسول الله، داسې ده که نه ده؟ خو که چا بانګ کې ورسره ده ووی په زور یې ووی لا اله الا الله محمد رسول الله، نو تاسو به وایې که نه وروڼو چې دا دې غلطي وکړه؟ غلطه ده که نه ده؟ که هغه درته ده ووی چې ما پوره کلمه وویله نو ما څه غلطي وکړه؟ مونږ وایي د دې کلمې ځای جدا دی، جان لکې نه لا اله الا الله محمد رسول الله وایا. غلط کار دې دا وکړو چې تا په بانک کې د ځان نه خبرې زیاتې کړې. بانک خو د دواړو جهانو سردار چې مونږ ته ښودلی دی، او د هغه ښکلې صحابه ویلی دی، او بلال صاحب او معذنینو به وي، هغې به د الله اکبر نه شروع کوو په لا اله الا الله باندې به ودرو. نه مخکې په زوره څه ویلي دي، نه رسته په زوره څه ویلي دي. دا خو د شریعت پولې دي، دا شریعت پولې ولې ماته؟ نو دا شیخان، دا شیطان په دې طریقه ګمرا کوي. پوه شوې که نه؟ ګناه خو ګناه ده، هغه د عبادت په رنګ کې ګمرا کوي. یو ځل معاویه صاحب
دا کوٹھی دا پاس ہم لاست رضی اللہ عنہ چم لاست نو نیمش پشو دا تحجد وقت شیطان ناغی و دا کھٹی گوتی نیم خوزا چه پاس مانز وقت چه راویش آقا دلوی عزت خواهندو حضرت معاویه رضی اللہ عنہ دیو پی جندوارا او دا انسان پا شکل اکلکی دا لاس نونیو بیتی پتی دینشو ویدادی ولی را خطلی زما کوٹی تا وزدی راویخ کرد ویسی منزل می راویخ کرد گناه می اکرسا چی منزل می راویخ وینا تا خو منزل سوک نراویخ رشتیا علوایا کرن سرمن دیو باسم ستن پوری دی تالا مسترانا سوک نیشی خلاسون ویسی برشتیا در تایم خو زما استا مخ که دیر زماناش نی تیره شوی دا دوستانا و دا غزاری دوستانی خاطر میکو تم کافر وی پخواو زم کافری نماوی راشا اشنامی دی منزل را پاسا وی خش شیطانا تم چا سراش نی پالی تا خو بیز دا کفر خبری ترا بللی وی نو دا ایمان خبری تا دی سنگر و بللی دادیم دروغ وی وی خسی پرید چی رشتی حال در تا وی وی پرون تانا دا تحجد منز قدا شوی او دا پات شوی نصار دے خدای پاک تا دیرو جڑل نو خدای پاک دا غاصلی تحجد و نزیاد سواب درک نو ماوی کنن مد پاتی شی نصار لاسی نا چی داغی نزیاد و جڑی نو زیاد سواب با خدای ورکی نو تا تا می اگر دیر سواب نشو پیرزو زکا می اصل وقت لرا پاسل پاک خپل شیطانه کم کام داس یو بودا سڑیو روزانه به پا شیطان سل کرتا لانت وی نو چا تا کنزل کل سه ثواب نره چه سڑه شیطان یاده نو خدای ولی نو یاده خدای با یاده شیطان نو ده دا وظیفه کرده و دا با مرتا چا خودلی قمقل شیخو نو چر تا دیده دیوال خواه تا ناست دا بودا شیخ شیطان ناغی ده ظلمی پا شکل دی بودا تاوی بابا جی دا دی دیوال نرا دی خواش دا دیوال را پروزی چرا دی خواش و اتفاق داو دیوال نا پریوان دا بودا سڑی ورا غزری دا دی ظلمی لمنو نیولاوی بچی تا خودیر خسڑی زدی دلوی غم نبچ کرم زدی دا مرگ نبچ کرم تو سو کی قربان بچی داسی داسی اور تاوی کاکا جی سی که خودا مرگ نمی بچ کرینا وی نرا تا بالوی تا خودیر خسڑی وی کاکا زاغا سڑی ما چی روزانا را باندی سل کرتا لانت وی دو شیطانی وی خط خودیر زیاد خسڑی چی بیدر باندی نوی دو ککی گی اوار توی وی نز خسڑی نیم کتا دا دیوال لاندی مر پاتشی وی خودی با دا شیدانو مرتبه در کرده وی ماوی اسیم بودا دی پریده چی پخپل کت پوزی مرشی چی دا شیدان و مرتبه والا خدای ورنک نو شیطان دا سی ساره دیگوار دا با منو آئے چی فلانکی بابا جی سیب رحمت اللہ علیہ داویلی دی ٹک تا داغا عزت پخپل زیده خدا تا پوس بکے چی دا عمل دا خدای و رسول منگ تا پخپل کتاب کی او خپل خکل پیغمبر پخکل و طریقو کی خودلی دکنه دی خودلی زکر دا هدایت لارا با دا چان منگ ازده کو دا خدا خدای دا کتاب نا او دا پیغمبر دا خپل طریقو نا کم عمل چی زمون پا قرآن شریف کی نی کم عمل چی زمون پیغمبر نی کرده آغای صحابه و کرامو تا نی خودلی دا پیشه چی دا سعصن نلری دا دا زان نخبری شکر دی دلتا خو حالات خوری دی پنجاب کی دا خبری دیری خلق با یو سکی بل سبکی یو زیت زتلی دا سی درود شریفی پزور ہوئی آقا سڑی تا میوی دا اولی وای نوالی وی درود شریف خصیز نده سا تا خلق دا درود شریف نمانا که نماوی نا درود شریف وایا که نا چه سمرا ویلیشی سواب ده زده دا بانگ دا زیادی کولو نمانا که بانگ که دا زیادی کمی والی که تا سنو یو تا پوز کم رونو دا سبا دو رکاتا فرز منده که چا دا دو پزه دری رکاتا اکڑل نو سی کاریو که غلط کاریو که آقا دووی چی رو را ملاسه تا خلق دمون نمانا که دا دو پزه می دریو کرو نو خودی را خشوان نا
مونږ دې د مونږ نه منه کوو، مونږ دې د پیغمبر د طریقې نه مخالفت نه منه کوو. تا د پیغمبر علیه الصلاة والسلام او د صحابه و کرامو نقشه پرېښوده، دا خو درته شیطان دماغ کې یو غلط فکر اچولی دی. مونځ کې به زیاتې او کمی نه کوې، رو مونځ کې ولاړه مخکې ده که نه ده، او ورپسې رکو وي، او ورپسې بیا ولاړی، او ورپسې سجده وي. که سړی مخکې کینی او بیا رستو درېږي، او یا سجده مخکې وکړي او رکو رستو کی، یا د رکو په ځای دوه رکوګانې وکړي، او د سجدې په ځای پنځه سجدې وکړي، یا په ولاړه سلام وګرځوي، ښه سبق پکې ووایي، ښه درود شریف، یا د ولاړې په ځای کې درود شریف ووایي. تاسو نه تپوس کوم که څوک د الحمدو په ځای ولدوالین په ځای درود شریف ووایي، یا سجده کې د سبحان ربي العلی په ځای درود شریف ووایي. د صحیح کار وکړه که غلط کار غلط دی. که ته دا وایې چې یاره دا خو درود شریف دووی او درود شریف کو ثواب دی او په دې پیغمبر علیه السلام خوشحالیږي، مونږ وایي دا ټولې خبرې ښکلې دي، خو مونږ تا ځکه منع کوو چې درود شریف د سجدې په ځای کې نه دی راغلی، او درود شریف د قیام په وخت کې نه دی راغلی. قیام په وخت کې الحمدلله راغلی ده. ته به هغه په هغه خپل ځای کې ووایې، په رکو کې به سبحان ربي العظیم ووایې، په سجده کې به ده ووایې، درود شریف به په قیده کې وایې. اوس د ځان نه خبرې چې ته کې دا خو د دین نقشه دې بدله کړه. پخوانو قومونو خپل دین په دې طریقه روان کړی دی. شیطان به راغی دې شیخانو له، او هغوی ته به یې نوې نوې طریقې ښودلې، د هغې د وجې نه به په دې قوم کې راغلی. نو د دین هغه ښکلې نقشه او هغه اصلي نقشه به پاتې شو. خبرو ته خیال کوه، حضرت علی مرتضی نه قربان شم، جومات کې ناست وم، د مازدیګر لمونځ یې کړی. نو د مازدیګر نه پس خو نفل نه کېږي. نو یو سړی راغی دوه رکعته نفلو نیت یې وته، ورته وایي وروره دې وخت کې نفل نه کېږي. نو دا سړی ورته وایي وی ما به خدای په عبادت نیسي څه، زه د خدای دوه رکعته لمونځ کوم او خدای ته سجده لګوم او خدای نه سوال کوم، نو ما به خدای پاک په عبادت دوزخ له بوزي چې ته راته وایې مه کوه. نو علي صاحب وخندل، وی ګوره شیطان ګمراه کړی. شیطان څه شیطان؟ ورته وایي په عبادت به دې خدای دوزخ ته نه بوزي، د ښکلې پیغمبر د طریقې په مخالفت به دې بوزي. هغه خدای وخت کې مونځ نه دی کړی، مونږ ته یې ویلي د مازدیګر نه پس نفل نه کېږي. ته د ښکلې پیغمبر د طریقې نه ولې بدل ځې؟ عبادت کوه، د عبادت خپل وخت دی چې ماښام شي چې څومره نفل کولی شي، او چې بیا د نفلو وخت راشي کوه. دې وخت کې نه دی راغلی، د دواړو جهانو سردار نه دی کړی او د هغه ښکلې اصحابانو نه دی کړی. نو رو د بانک سره مخکې اضافه او کمون، د هغه شیطان ګمراه کوي سړی. د عامه ګناه خو هر سړی پیژني، خو د شیخانو ګناه پیژندل ګرانی، ځکه خلق خو هغوی ته په ښکلې نظر ګوري او هغه شیطان دوکه کړي. هغه هم کله د ناپوهۍ د وجې نه کوي، پوهېږي نه، خو پوهېدل یې پکار دي، ځکه دا ناپوهي دا د خدای په نیز عذر نه. داسې نورې خبرې وي. رو عقل او رواج سړي ته لار نه شي ښودلی. عقل خو به درته دا وایي دا وکړه، او عقل به درته دا وایي دا وکړه. که عقل پسې ځې او په خپل خیال پسې ځې، نو قسم دې د دین نقشه او د ژوند نقشه به بدله شي. نه ته به هغه لوی رڼا ته ګورې، هغه ښکلې پیغمبر ته چې د هغه نه لوی رڼا نشته چې خدای پاک مونږ ته رالېږلې ده. هغه جامې څنګه اغوستې دي؟ هغه خوراک څنګه کړی دی؟ هغه عبادت څنګه کړی دی؟ هغه روجي څنګه نیولې دي؟ هغه مونځ څنګه کړی دی؟ چې چرته هم کله شوبه شي نو خدای نه ځان نه پکې خبرې مه کوه. که عقل پسې سړی ځي، نو د چا عقل پسې به ځي؟ یو دوه درې خبرې تاسې ساده کوم. دې اردونو ته ګورئ، د دې ځای رواج خو راته نه دی معلوم، خو د وزیرستان زموږ شاګردان مې تللی مېم په دورو کې، او نکاحګانې مېم بعضو دوستانو له تړلې دي. یو لوی عالم و وزیرستان، او زما شاګرد دی، هغه راته وایي وی زمونږ د وطن دا رواج دی چې نکاح تړي ښځه یې راوستي، دی به څلور او پنځه میاشتې کور ته نه ځي، نه به دروازې ځي نه به د شپې ځي.
نو ما ته وی زه پنځه میاشتې پس کور ته تللی هم عالم ما وی ولې وی دا زمونږ د وطن رواج دی که زه تلم په شرمولو شرمولم وی زمونږ وطن کښې دا دی چې دا نو ورته ووایي چې ښه دا تاسو کره مېلمانه راغلې ده نو ته دومره بې دغې بې ادب یې چې ده دومره کور ته زر ځي دا اوس دې مخکې ورته اچولې شوي دي نو ما ورته وی ځناور هغه خو مې شاګرد و ما وایي چې مېلمه څوک راولي د مېلمه څوک تپوس کوي که نه کوي مېلمه هم راوستې دی او تپوس یې نه کوي دا وایي زمونږ وطن کښې یوازې د هغې عقل کښې دا ده یو هلک له مې نکاح تړله نکاح مې تړله خړې پړې جامې اغوستې وي خیرنې ما وی هلکه دا واده ستا نه دی څه وی واده زما دی که نو ما وایي چې ستا واده دی نو زمونږ وطن کښې خو چې د چا وادي خسته جامې اغوستې وی دا خو دلته ډېر سخت بد ګڼي بیا به را پورې خلق خاندي چې خسته واده دی نو تا ښکلې جامې اغوستې دي د هغې عقل هغې ته دا ښودلې په بعضې مصر کښې او په شام کښې او په عراق کښې د امیانو کښې دا رواج دی چې د سړي کومې ښځې سره د نکاح پروګرام وي مور پلار یې خبرې وکړي نو د نکاح نه به مخکې د هلک او جینۍ یو میاشت ګرځي جدا ځای کښې هلکه ځناورو دا ولې دا مسلمانان دي وی دا خو چې د یو بل د خوی بوی نه خبر شي او سال نه طبیعت لګي نو نکاح رستو تړي خو دوی به ګرځي یو میاشت په هوټلو کښې به شپې تېروي د سیند په غاړه به ګرځي ځان لا نو تاسو په خپله خیال کوئ چې اور او پنبه یو ځای کېږي هغې به څه کوي نو ړومبې اولاد یې وي حرامیان ته به حیران شې چې کمبختانو دا څه کوې دا رواج دی ته به سړي سره خبرې کوې او تا سره به یې جواب مخکې ښځه در کوي مونږ بعضې علاقو کښې وګورې مونږ سره به ښځې ستړي مشي نه کوي نه به را سره لاس را کوي که سړي سره دې ستړي مشي وکړه او ښځې له دې لاس ور نه کړه هغې په ډېر خفه کېږي وي دا زمونږ د ښځې د بې عزتي وکړه د هغې عقل د هغې ته ښودلی دی وروڼو که سړی په خپل عقل پسې دي دا ټول د شیطان هغه تلبی وایي عقل دا وایي عقل دا هلکه دغه عقل ستاسو دا بېکاره عقل دی ته دا لارې د پیغمبر نه تپوس وکړه که په عقل لار موندې شوې نو خدای پاک به دا ښکلې پیغمبر دنیا ته نه را لېږلی عقل خو ما سره مو تا سره مو ده سره مو ته دې ښکلې پیغمبر ته وګوره عقل لار هم هغه ده چې دې ښکلې پیغمبر ښودلی یو ځل په شام کښې دا حضرت معاویه صاحب حکومت او یزید بادشاهي وه د هغه د زوی خو د یزید دوه زامن دي یزید په خپله ظالم تېر شوی دی او دوه زامن یې دواړه نیکان هم دي هوښیار هم دي د یو نوم دی خالد نو دا خالد زلمی هلک وړوکې اتو نهو کالو نو شام کښې یو لویه ګرجه وه د عیسایانو یو لوی مشر راغلی و پوپ نن سبا چې د هغې مشر ناست وي نو په ویټکن سیټي کښې ناست وي په روم کښې اټلي کښې نو د هغې عجیبه نخرې دي که در ته یې بیان کړم خو دا پوپ راغلی پوپ راغلی و لوی ګرجې ته دا پادریان ورته را جمع ناست نو دا خالد هلک و دې ورغی اجتماع ته چې یاره دا خلک څه وایي چې دې ورغی هغه پادریانو پېژنده د شام هغه لوی پوپ ته وایي هغه لوی پادري ته چې دا د مسلمانانو د بادشاه زوی دی نو هغه مې عزت وکړې وی راځه بچۍ ما سره نږدې کښېنه کښېنه ده ورته غوږ کېښو دې عقل پورې در ته نو هغه ورته وایي بچۍ ته د دین سبق وی وی او وایم لږ لږ سبق وی که څه تپوس ترنه وکړم نو جواب به را کړې وی که جواب را ته درله به در کړم که نه خپلو استادانو نه به تپوس وکړم وی ښه ستاسو دین کښې د عقل نه خلاف خبرې دي دا ورته دا پوپ وایي وی څنګه وی ستاسو پیغمبر ویلي دي علیه الصلات وسلام دا ده نه اوس تپوس کړه چې جنت ته مسلمان لاړ شي نو جنت کښې به خوراس کا کوي او بار ته به نه کښېني نو وایي دا خو زمونږ عقل نه منې چې سړی دې غوښې هم خوري مېوې دې هم خوري خوراس کاک دې کوي او بار ته دې نه کښېني دا خو د عقل نه لرې خبره دو خندل وی دا خو د عقل نه خلاف خبره نه وی تې منې وی او وی دا کېدی شي چې انسان خواس کا کوي او بار ته نه کښېني وی او
ویکتاس